سلامونه نیک له احترامات ملګرو دا وخت موجود یو په ملک اغا هوټل باندې او د درنې تیاریاں شروع دي لږ وخت وروسته به د ملي مشر منظور احمد پښتین په مشرۍ کې دغه په قیادت کې به قافلې د ملک اغا هوټل څخه تر سینې سملی پر وځي او درنې وي هلته به هغه وخت پورې درنې ورکول کیږي تر څو چې د زمنګ مطالبات په نومه لشي زمنګ مطالبات کمپلیټلی جایز دي په دې حواله باندې به اوس دلته مشران سره هم وینا وکړو موږ سره دلته زمنګ د صوبای صدر کوارډینیټر نورالله تارین صاحب موجود ده هغه به هم تاسو ته خپله وینا کوي د درنې په حواله باندې چې کوم روډ دی یا څه ترتیبات دي او څنګه ملګري کولی شي کوم کوم ځینه موږ سره شریکېدلی شي په دې حواله باندې نو د مشر ته ورتګ نه مخکې به دلته کارکنانو سره هم لږ خبرې اترې وکړو دا گاڑی هم تیار شوی ده دا به هم مخت روانی دا سپیکر وغیرہ پکی دی او جنریٹر هم هر څه کمپلیټ تیارای وشو نو اوس بادل شاه هم تاسو ته دا درنې په والا باندې لږ معلومات درکو بس ملګری دنه لوبټا تایورازو او د می دو لارو پر مشر منظور احمد پښتین کراچۍ ته راسیدلای دی او مرکزی ملګری چې څومره دی هغه هم راسیدلی دی نو ان شاء الله تیارای راونه دو د اسپیټال چورانګنا و غټه ریلی د ضلع ملیر نه راوځي د نورالله په قیادت شي او پسې ورچک شه د سلطان آباد د منګاپیر ریلی به د قاضي طاهر د نورو ملګري په قیادت شي راوځي پسې ورچک شه د بس اډه نه چې د کوټه ولا یو ټرمینل نه خلک راوځي نو مختلف ریلی دي چې کی مې سورا پورته ان شاء الله راځي او لږ سات بعد ان شاء الله مشر منظور احمد پښتین هرودري می او مرکزی ملګری اپوري نه نوستي او نور لاغ ده هنوستي دا نور ملګری هنوستي نو می دانش دې ملګری ته پاس کوي چې تاسو ځای نه ورساوي او چې کوم می سوپر ملګری دی هغه د می سره په سوشل میډیا باندې غا وکو مړستا وکو ډیر مننه ډیر مننه ټینک یو سو مچ او اوس کوشش کوم چې زه نور لاغ مشر ته ورشم او هغه تاسو سره په دی اوله باندې خپل نظر شریکي د درنې چې څونه ترتیبات هغه هم تاسو ته غوي وینا ویو نو مشر ته راورسول ته په میټینګ کې ناست ده مشر لایو یو د درنې په والا باندې کلک معلومات روټس په وغیرہ باندې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قدر من عزیزان لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده نن د رسم پر ورېدی موږ دایو پر سراب ګوټ مالک هغه هوټل باندې ناشو ساوند فټیږي د مختلفو علاقو د مختلفو ضلعو سریلیانې را روانې دي نن د علي وزیر هني پښتون ویس عبدال فهیم وزیر او ورسره چې زموږ کم په کراچۍ کې د پښتنو نور کم مسایل دي په وو حواله باندې نن موږ د سند اسمبلی و مخته درنې اعلان کړي و نو هغه نن د 10 فروری دی اوس به ان شاء الله پر 2 بجې باندې د ګران منظور خان پښتون په مشرۍ کې د غریلی دغه غټ ریلی تاریخي ریلی روانېږي او سیده به پر صدر باندې ورځي پر صدر کې به زموږ د ضلع ساوت په زراو پښتانه زموږ استقبال کوي او دا غځي سبا ان شاء الله پیدل مار شروع کوو موږ به د سند اسمبلی و مخته روانېږو او هلته به کښېنو درنې به شروع کیږي تراغو پوری بدا درنی چترڅو پوری زمش دغه مطالبات منل سوی نه موږ بیا وایو سند ګورنمنت ته د نن لای ویډیو په توسط یو ر بیا د مطالبه کوو چې خدا را په پاکستان پیپلز پارټي یو جمهوریت پارټي د جمهوریت لپاره د امریت په خلاف د پیپلز پارټي بي خډيري قربانيان دي نو نن دې مهرباني وکي دغه د او ول خپل ولس د پاره د خپل وطن د پاره د جمهوریت د پاره د پارلیمنت د بالادستی د پاره د امریت په خلاف چې د پی ټی ایم د کم مظلوم تحریک راپورته سوې دي لہذا د مطالبي دی ومنل سي او دا مطالبي ټولي ايني قانوني مطالبي دي یو د مطالبه نسته کی چې خدای مکر د چاغه د اينه د چوکاټه یا د قانون د چوکاټه وتلې ده ټول ايني قانوني مطالبي دي نو موږ یو عربیا د پیپلز پارټي سره مطالبه کوو چې زموږ مطالبي دي ومني کنه دا ریلی دا درنیته د خلک د جماعت اسلامي او د پی اس پی یا د ام کیو ام د ریلی په نظر نه ګوري دا په زراو پښتونې او چې څومره دا درنک شینی د غومره په تعداد ډیر زیاتی ډیر مننه جزاك الله دا زموږ د پښتون ژغورن غورزنګ صوبای صدر کوارډینیټر نورالله تارین صاحب ملګرو ساوند سیستم درته یو ځل بیا وشم کمپلیټلی تیار دی او ان شاء الله وخت په وخت تاسو ته کمپلیټ اپډیټس درکوم کمپلیټ معلومات به درکوم
الله دې وکړي چې داسې څه ستونزې څه پېښې پکې رانه شي، نو انشاءالله وخت په وخت به تاسو ته زه کمپلیټ معلومات درکوم. او یو عرض ده، یو خواست ده ملګرو ټولو ته چې په سوشل میډیا باندې کمپین تیز کوي. زمونږ پیج په پی ټی ایم اپډیټ باندې زیاتره دا نور خلک ډېر زیات رپورټ کوي چې ویډیوز مخته لاړ نه شي، لکه څنګه چې تاسو ته پته وه مخکې به ویډیوز ډېر مخته تللې. نو دې باندې ډیلی بنیاد باندې تقریبا په زرګونو رپورټس دا خلک کوي په دې پیج. نو کوشش وکړئ چې کمنټونه، مثبت کمنټونه ډېر زیات وکړي او شیرنګ زیات وکړي، په ګروپونو کې هم شیرنګ وکړي په دې چې پیج هم واپس خپل ځای ته راشي. نو فی الحال پته راکړه اجازت، ان شاء الله لږ وروسته به بیا زه تاسو سره کمپلیټ اپډیټ شیر کوم. خو یو شبل ملګرو، سوشل میډیا صرف فیسبوک نه ده، ټویټر دی، انسټاګرام دی، حتی چې زمونږ ملګري ټیک ټاک ډېر زیات استعمالوي، پښتانه بیا ډېر زیات دي پکې. هلته هم تاسو ته پکار ده چې کمپین وکړي او هیش ټیګ خپل یوز کول شروع کړئ د پی ټی ایم په حوالہ باندې. او بل یوټیوب دی، دا ټول کمپلیټلی یو بل سره فالو کوئ، هم شیر کوئ هم کمپلیټلی. نو ډېرو ملګرو یوټیوب چینل دی، د ټک ټاک دی، د ټویټر خاص کر ټولو نه زیاده توجه ملګرو ته پکار ده چې په ټویټر ورکی. زمونږ ډېر نسل چې کوم دغه په ټویټر نه بالکل نه خبر ده، نو ډېر ملګري باید چې په ټویټر کې خپل اکاؤنټونه جوړ کړي او هلته کمپلیټ خپل ملګري سره یو بل سره فالو کړي. او نو ټویټر دا ده چې نړۍ ته زمونږ غږ په اسانه سره او ډېر زر رسیږي. نو ملګرو کمپلیټلی ساؤنډ سسټم باندې کار روان ده، او ان شاء الله مزید اپڈیٹس نه زتا سو یو زل بیا آگا کوم. خو کوشش کوم چې زل ته یو بل ملګری سره وګه، ملګری زیات راغلو اوس. نو قسمت پلیز، قسمت ملګری یو ایکټیو ملګری ده، دا به هم تاسو ته خپل وینا ویو کی. نو مشران هلته ناستی مخامخ او ترتیب دلته لګیا ده، ساؤنډ سسټم تقریبا کمپلیټ سو. قسمت خان د درنه په والا باندې چې خپل نظر سره شریک کړم. ملګری سلامونه احترامات، لکه تاسو ته چې پته ده چې د کیلا سیپولا کې د ارمان لونی په کلین باندې مشر منظور احمد پشتین د درنه اعلان کړی دی کراچۍ کې، د سین اسمبلی مخکې د علي وزیر دپاره، د موږ کم نور ملګری دی هغې دپاره. نو غوړ پښتانه ته په چار ده چې د موږ سره په دارلی کې په دا احتجاجي درنه کې پوره پوره شرکت وکړو. اویس لو بیٹے دینے تیاری گی، لو سپیکر ہر شے پہ تیار دی، اور ریلے را روانے دی، دے جانجال گڑنا، دے لانڈینا، دے احتیاطن سلطان آبادنا، نور موس پغوان پختانہ پلار اوبر افغان مندے دا غا کہو دا ہیلا کہو کہ موس سرا پیرا پیرا شرکت پدا ریلے کہو تیرا ورانا جزاک اللہ بلکل. اس راکڑ اجازت، انشاءاللہ روس بتا ستا مزید اپڈیٹس دوبارہ بیا در پر من سر اوس سے کہ پی ٹی ایم اپڈیٹ پیج بنے انشاءاللہ کمپلیٹ ہر سر تا ستا لائیو شیئر کی مانن اللہ مبالدرا.